مارا جهادي سټډیو ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو دا هم د پکتیا ولایت د زرمت د مفتوحي ولسوالۍ تالار ده. دغه مخامخ چې معلومیږي دا د ولسوالۍ مقام ده. لدینه مخته دلته امنیه قومندانی په اصطلاح د کابل ادارې دغه ټول د زرمت ولسوالۍ مهم ځایونه او شاوخوا ورسره ملحقات دي چې د اسلامي امارت د مجاهدینو لاس ته لوېدلې او په بشپړ ډول باندې فتح شوي دي. د زرمت ولسوالۍ مهمه ولسوالۍ وه. یوازې دغه ولسوالۍ نه له دغې نه ورهاخوا یوه لویه اکاډمي په اصطلاح یا د نظم عامه یو لوی تعمیر و چې هلته تقریبا په لسګونه د کابل ادارې عسکر اوسېدل. هغوی زیاتره تسلیم شول، ځینې مړه شول او ځینې په تیښته بریالي شول. ولسوالۍ مکمله د اسلامي امارت تر کنټرول لاندې راغله. مارا جهادي سټډیو ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو دغه په سکرین باندې په جربونو مساحت ځمکه کې جوړ کمپاین یا قلی اردو چې دلته به د کابل ادارې په سلګونو عسکر پکې میشت وو. پخوا دلته امریکایي اشغالګر هم پکې اوسېدل. په دې وروستیو کې د کابل ادارې په سلګونو عسکر دلته پکې میشت وو چې د اسلامي امارت د مجاهدینو لخوا نه دغه قلی اردو او ورسره نظم عامه کنډک او ورسره د زرمت ولسوالۍ تر کلکې محاصرې لاندې راغله. تقریبا دغه محاصرې او شدید جګړې 15 ورځې دوام وکړ. له 15 ورځو محاصرې نه وروسته د کابل ادارې عسکر له همدې کمپاین نه په تیښته بریالي شو. اکثریت یې تسلیم شو، ځینې ووژل شول او فاتې نورې په تیښته بریالي شو. دغه کمپاین قلی اردو او ورسره د نظم عامه کنډک دا ټول د اسلامي امارت د مجاهدینو لاس ته ولوېدل. عزم فتح دولة سا مبارك مشا زمن دس بين جمعات شهيد منارة أزان وايا عزم فتح دولة سا مبارك مشا زمن دس بين جمعات شهيد خو په داسې یو حیثیت کې ده چې دښمن ته ډېره مهمه ده او ډېر خصوصیات لري. یو له خصوصیتونه یې دا ده چې دښمن دپاره د زرمت ولسوالۍ د ټولو دپاره د سر چینګک وه، ځکه په ابتدا کې چې اشغالګرو په افغانستان باندې حمله وکړه نو د جهاد رهبري له دوجې شروع شوه او په دغه ځای کې د دنیاوالو غرور مات شو. د هغې تر وسه پورې دنیاوال ورته متوجه دي. عام ولس مجاهدینو باندې په ټولو خلکو باندې دومره وحشتونه ظلمونه کړي دي چې زړه یې نه ورباندې اخېدل. خو لله الحمد مجاهدینو د نیمې میاشتې له عملیاتو نه وروسته ولسوالۍ او ټول ملحقات دفاعي او امنیتي پوستې فتح شوې. نو الحمدلله په دې ساحه کې په ولسوالۍ کې طبیعي قوت بیخي زیات و. تقریبا تر 1300 د دوی امنیتي او دفاعي پوستې وې او دوه غټ بیستونه وو او یو د نظم عامې کنډک وو او یو ولسوالۍ وه، یوه قومنداني وه. په دې ټولو کې سخت سخت مقاومتونه وسو. میډیاګانې هم ورباندې وغیدې. دلته ټول خلک ویني چې د دوی سوځلي ټانګونه پراته دي او په سلهاوو اسلحې د دوی مختلفو نوعه مجاهدینو ته په لاس ورلې او تر اتیاوو ټانګونه او رینجرې هم مجاهدینو ته راوست. دلته ټول خلک شاهدان دي چې د منطقې مخور خلک او عام خلک موږ ورلېږلې دي. خبره مو ورته کړې چې موږ د تاسو په مرګ نه خوشحاله کیږو. د الله په خاطر د امریکایانو له انډیوالۍ او د هغې له دوستۍ چې خلاص واخلئ. اسلامي امارت مجاهدینو ته تسلیم شوی خدای ونه منله. دوی خپل مقاومت اعلان کړ او مجاهدینو مقاومت سره وکړ.
نو دوی خو اس په دې باندې هم پوه دي چې دنیاوالو هم لاس ورڅخه واخیستل، هغې هم په میدان باندې پرېښودل، دوی هغه تکلیف او غلامي او دوی قرباني ته یې ونه کتل. نو خو دغه هم ورته پیغام ده چې دوی هم افغانان دي، نور دې افغانان نه ځوروي، نور دې امارت اسلامي مجاهدینو ته راشي او د امیر المؤمنین شیخ الحدیث والتفسیر مشکت الله عبدالله صاحب له کومو فرمان چې آپ چکر استفاده وکړو. نو الحمدلله تېره ورځ موږ بازار ته راغلو، عام خلک مو راوغوښتل د جامع مسجد په درشل کې د دعوت الارشاد مدیر خبره ورته وکړه او خلکو ته اطمینان ورکړ چې تاسو د مال او د سر د ټولو حفاظت کوونکي امنیت ساتونکي مجاهدین دي، تاسو مطمئن اوسئ، خپل کاروبار کوئ، تاسو ته به هیڅ مشکل نه شي. د الامارا جهادي سټډیو ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو، د پکتیا ولایت له مفتوحه ولسوالیو څخه دا هم یوه د ځاځي اریوب ولسوالي ده چې تیرې څو ورځې مخکې د اسلامي امارت د مجاهدینو لاس ته لوېدلې ده. قدرمنو لیدونکو، مخامخ چې په انځور کې تاسو ته ښکاري، دا د ځاځي اریوب ولسوالۍ امنیه قومندانۍ او ورسره ملحقات دفاعي چک پوسټونه دي. کوم تعمیر چې تاسو ته ښکارېږي، دا د ځاځي اریوب ولسوالۍ تعمیر دی، د ولسوالۍ مقام ده. د ولسوالۍ له مقام شاته امنیه قومندانۍ او ورسره ملحقات دفاعي پوستې او چک پوسټونه دي چې په مکمل ډول د اسلامي امارت د مجاهدینو په لاس فتح شوي دي او د مجاهدینو لاس ته لوېدلې دي. دا خواته یو بازار ښکارېږي، په بازار کې هم عادي حالت ته خلک خپل کاروبار کوي. ورسره دغه نږدې تعمیر چې ښکارېږي، یو امبولانس ولاړ ده د صحت عامې، دلته یو کلینیک ده. د الامارا جهادي سټوډیو قدرمنو لیدونکو، دا هم د ځاځي اریوب ولسوالۍ له مفتوحه مقام سره نږدې 100 متره کې دېرش بستریز روغتون ده. همدلته له یو ډاکټر صاحب سره مرکه لرو. ډاکټر صاحب نوم دي؟ نوم یې ګلبادشاه دی. په همدې روغتون کې د منشي ډاکټر صاحب د دندې ترسره کوم. ډاکټر صاحب، له دې نه څو ورځې مخکې د اریوب ځاځي ولسوالۍ فتح سوه، د اسلامي امارت د مجاهدینو لاس ته ولوېده. ستاسو کاروبار څنګه دی له دې فتح سره؟ وضعیت مو څنګه دی؟ شکر ښه دی، نورمال دی. لکه مخکې تر کوم ماره کم دی، کوم تغییر نه راغلی. عادي حالت ته عادي حالت یې مریضان مراجعه کوي؟ او مریضان راځي. بل خبر دا ده چې د کووېډ 19 یا کورونا په باندې راپورونه ورکول کیږي. ستاسو په ولسوالۍ کې په دې روغتون کې څومره مریضان مراجعه کوي په دې مرض باندې؟ داسې ورځ کې یو دوه ورځې ډېر نشته دلته. معاینات یې مثبت خیژي؟ نو معاینات خو دلته نه کیږي، ځکه هغه افزوي روغتون کې ګردیز کې کیږي. څه غوښتنه لري له ځایي طالبانو څخه کلینیک په برخه کې؟ مشکلات یې، ستونزې یې، کمی موږ ته چې کله مشکلات پیدا کیږي، موږ دوی سره شریکو، دوی اشاره یې وکړه چې موږ سره دا په دې روغتون کې دوی همکاري وکړي. نو مې پیازوال د کوم ځای نه راغلی؟ د چرګل ګاډی نه راغلی یم، د زیاریو د شمړې ولسوالۍ. او مو مریض راوستلی دی، مریض مې مرد بستر دی. موږ تر اوسه پورې ان شاء الله ښه خدمات هم کیږي او ښه رویه هم ورسره کوي، ډاکترانو هم ښه رویه ورسره کوي. موږ خواه چې طالبان هم ورسره پورې ښه رویه کوي، ښه خدمات هم کوي. ښه نوم دی؟ شورګل. شورګل د کوم ځای یې؟ د چرګل ګاډی. د ځاځي اریوب دېرش بستریز روغتون ته څنګه راغلی؟ مریض مې راوړی دی، غږ کېږي، زور درمند کېږي، بیخي روغ جوړ دی. طالبان هم ښه بغیر ته ولاړ دي، بیخي بیخي ښه. کوم داسې مشکل او ستونزه خو به نه لرئ چې کله تاسو مریض راوړئ ډاکټران مراجعانه ورته کوي په وخت باندې، یا دارو درمل نه رسیږي، او یا هم داسې مشکل وي چې تاسو مجاهدینو ته مراجعه کړې وي او هغوی مو غږ نه وي اورېدلی؟ نه نه، بالکل هیڅ مشکل نشته. دوی بس خپله ټیټ ته ولاړ دي، موږ خدمت ښه کېږي. ډېره زیاته مننه. السلام علیکم، نوم یې جنت ګل ده. دلته پیرنځ زیاریوب روغتون کې د همدې ډاکټر په صفت دنده اجرا کوم.
ایم بی ډاکټر په صفت باندې دنده اجرا کړې. ډاکټر صاحب، د مریضانو مراجعه مو څومره وي په ورځ کې؟ والا مراجعه خو زیاته وي، تقریبا 250-300 مریضان راځي، ځینې عاجل ته راځي، ځینې اوپیډي ته راځي، خدمات ته کېږي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. له دې نه څو ورځې مخکې چې ما او ته همدلته په دې دش بستریز روغتون کې قرار لرو، د اریب ځاځي ولسوالۍ پته شوه، طالبان راغلدلې، تاسو څنګه احساس وکړ د اول ځل لپاره؟ والله خو بس انشاءالله کوم تکلیف نشته، هغه خدمات چې مخکې ترسره کېدل هغه سې په نارمل ډول ترسره کېږي، کوم خاص خبره نشته. وضعیت خو عادي دی، مشکلات خو نه؟ انشاءالله هېڅ خبره نشته. کومه غوښتنه لرئ؟ مشکل یې له طالبانو سره مو کله شریک کړی وي، هغوی مو غږ نه وي اورېدلی، وضعیت څنګه؟ والله مشکل خو نشته، انشاءالله که کوم مشکل پیدا شول دلته صحت مسؤول لرو، هغه سه شریک کوم. په ساحه کې د طالبانو د اسلامي مرض صحت مسؤلین کله ناکله ستاسو له کلینیک څخه لیدنه کوي؟ هو راځي، هر وخت راځي، لیدنه کوي، مشکلات نه ویني کسي. د الامارات جهاد استډیو قدرمنو لیدونکو، د پکتیا ولایت له و مفتوحه ولسوالیو څخه یوه هم د احمد خیلو ولسوالی ده، چې تیرې څو ورځې مخکې د اسلامي امارت د مجاهدینو لاس ته لوېدلې ده. قدرمنو لیدونکو، د احمد خیلو ولسوالی یو ستراتیژیک اهمیت لري، د موقعیت له مخې هم په حساس او ستراتیژیک ځای کې ده، چې ډیر قوي دفاعي چیک پوسټونه او دفاعي پوستې لري، چې د اسلامي امارت د مجاهدینو په لاس باندې په مکمل ډول فتح شوې ده. د احمد خیلو په ولسوالۍ کې امنیتي وضعیت عادي حالت ته راګرځېدلی ده، خلکو خپلو روزمره کارو ته ادامه ورکړې ده، کوم امنیتي ستونزه وجود نه لري. تیر شد کفر شب سهر اذان و آیا مدی تو اشغال کر غازی را اذان و آیا تعظیم فتح تولا سام مبارک مشا تعظیم فتح دولا سا مبارک موشا زمون دست پین جمعات شهید منارا ازان وایا تعظیم فتح دولا سا مبارک موشا زمون دست پین جمعات شهید منارا ازان وایا زیره د حریت او خپل واکې پر شمل او ټومبا د الامارات جهادي سټډیو. ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو، همدا اوس موږ د پکتیا ولایت د څمکنیو ولسوالۍ په شهرینو بازار کې قرار لرو. دغه بازار تقریبا لنن نه وش په مخ کې د اسلامي امارت د مجاهدینو لاس تلویدلای ده. په دې بازار کې همدا اوس چې موږ قرار لرو تقریبا د شپې 9 بجې دي، چې ټول خلک بازار ته راغلي دي، دکانونه تاسو وینئ خلاص دي، خلک ګرځي. احسان الله بسین د پکتیا ولایت سمکنه ولسوالۍ د مجاهدینو اوسیدونکی یم. دا د پکتیا ولایت د شهرینا ولسوالۍ بازار دی. نن لسمه ورځ کې چې موږ د بازار ته راغلي یو، د بازار کې موږ د خلکو د امنیت لپاره، د بازار د سفر لپاره ګرځو، هېڅکله خلکو مو ستونزه نه لري. که دلته په بازار کې کوم مشکل وي، د شپې تاسو رسیدګي ورته کولی شي؟ موږ د ریکس رسیدګي موږ هر چوک باندې خپل کسان خپل پرسنل لرو، هغه سره الحمدلله اسلامي مرد نفر چې دلته راغلي دي، موږ خوشحاله یو، ډېر خوښ یو. دوی چې دلته راغلي دي، نو موږ کومه ستړې ستومانې چېرتلي نه دي، غال نشته، ډکو نشته، زورواکی نشته،
الحمدلله ټول خلک ډیر خوشحال دي، ډیر فعال فخ دي، امن ده دلته، بیخي امن ده، خیر و خیرات ده، بس امن ده، ټول خلک خوشحال دي.